بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. راځو د نن ورځې درس دی. زموږ تدریبات شروع کیږي، تمرینونه. نو التدریب الاول 201 نمبر صفحه ده. انشاءالله چې دا مو نه دی ویلی چې غلط نشم. نو دلته چې دی موږ سره مفرد او جمع دی. مفرد یو ته وایي او جمع ډیرو ته وایي. تذکره دلته وایي صل بین المفرد والجمع. د خواته مفرد دی او دی خواته هغې جمع دی، خو غیر منظم لیکل شوي دي. ته به د هر یو هغه جمع پیدا کوي. نو زه دلته دا حلوم. تاسو دا ویډیو سټاپ کړئ، اول خپله حل کړئ، بیا راشئ دا ویډیو وګورئ چې تاسو صحیح حل کړئ که غلط. تذکره ټیکټ، تذاکر ټیکټونه، شهر میاشت، اشهر میاشتې، صحیفه مجله یا چې یو نوم یې رانه هېر شو، اخبار، صحف اخبارونه، جواز د پښتو کې موږ ته جواز وایي، خو دلته جواز السفر جواز نه مطلب جواز السفر دی، همغه پاسپورټ او جوازات. اسبوع هفته، اسابیع د جمع ده، یوم ورځ د مفرد دی، ایام دای جمع ده. راځو التدریب الثاني. اختر الكلمة المناسبة. دې کې مناسبه کلمه انتخاب کړئ. کېدای شي دواړه صحیح وي، خو مناسب به کومې وي؟ یقیم فی، لکه اکثره چې څوک چېرته لاړ شي هلته اقامه کوي، که نه؟ دا ډېر ښه لفظ دی. پښتو کې هلته پاتې کېږي، هلته شپې کوي. دا داسې تاسو چې هر یو تاسو ته مناسب ښکاري. یقیمو پاتې کېږي، نو خلک چې اقامه کوي پاتې کېږي، او چېرته ځي سفر کوي پاتې کېږي، شپه کوي ورځ کوي. په هوټل کې خو پاتې کېږي، په مکتبه یا کتابخانه کې خو نه پاتې کېږي، که نه؟ یقیمو فی فندق. هر تدریب چې حلوم تاسې اول ویډیو سټاپ کوئ، هغه خپله حل کوئ، بیا یې دا ویډیو پلی کوئ چې تاسې صحیح حل کړی دی تمرین که غلط. فی الحقیبة جواز سفر طعام. اوس چې څوک سفر ته ځي، ځکه تدریبات خو د سفر د درس دي، ډوډۍ خو څوک خوراک خو په بکسه کې ځان سره نه ګرځوي، که نه؟ نو حتما په بکسه کې څه دی؟ پاسپورټ دی. فی الحقیبة جواز سفر. تغادر الطائرة، طیاره د هوایي میدان نه الوزي. هوایي میدان نه ویل، البیت المطار، کور نه که هوایي میدان نه. تغادر الطائرة المطار. لون الحقیبة د بکسې رنګ اسود، طویل اوږد ته وایي. افتح خلاص که، هذه الساعة كالحقيبة، هذه الحقيبة. التدريب الثالث. صل بين الكلمتين لتصبح تعبيرا مناسبا. دلته یو قسم الفاظ دلته دي او یو لفظ په با کالم کې دی یا عمود کې دی. نو د دې او د دې نه یوه جمله جوړوو، یوه کلمه دې نه راخلو، یو دی چې مناسبه او پر معنا داسې یو څه ترې جوړ شي چې ښه تعبیر ورکړي، ښه معنا او مفهوم ورکړي. رحلة سعیدة، اقامة طیبة، عمرة مقبولة، تأشيرة دخول. دخول ټاپوي، که نه؟ مفردات إضافية. العرض، انظر واستمع وأعد. اوس اضافي الفاظ دي چې دا په درس کې نشته، خو مناسبه ګڼل کېږي چې موږ او تاسو دا زده کړو. دلته یو نقطه بله رایاده شوه، ما پلان لره چې داسې یو ګروپ جوړ کړو. زه به واټساپ یو ګروپ کریټ کړم، لینک یا کمنټ کې به یې لینک واچوم، نو یا ډسکرپشن کې یا به یې کمنټ کې لینک واچوم، تاسې هغه جاین کړئ. نو د دې ګروپ کوم مشخص هدف نشته دی. هملته کولی شو موږ او تاسې بعضې پوښتنې هم مطرح کړو سره، او هملته هم کولی شو چې څه وکړو، کله کله امکان وي چې ټول سره زنګ ووهو، محاوره وکړو سره، کنورسیشن وکړو. نو هغه به د همدې هدف لپاره وي، داسې مشخص هدف به یې نه وي. د وخت په تېرېدلو سره به موږ او تاسې هملته جمع کېږو او خپل خیالونه به تبادله کوو د درس په هکله، البته د عربي ژبې په هکله. انشاءالله دا ویډیو چې زه شیر کوم په ډسکرپشن یا کمنټ کې، تاسې هغه لینک حتما وګورئ. شمال،
شمال طرف دی، شرق ختیځ، غرب لویدیځ، جنوب پښتو کې ورته جنوب وایي. پښتو کې داسې ښه ما نه اوس هېر شو، داسې ښه لفظ ورته استعمالېږي شمال او جنوب ته. التدريب الأول لومړی تمرین، انظر إلى الصورة وأكمل الجملة بالكلمة المناسب. اوس نو شمال جنوب مشرق مغرب تاسې کتلی دی یا شرق او غرب مو کتلی دی، نو دلته به تاسې وګورئ چې دا المسجد دا دی که نه، څه شو مسجد دا دی، المسجد شرق المدرسه دا منځ کې مدرسه ده، البيت پاس دی که نه، شمال المدرسه السوق دا دی، غرب المدرسه المطار، جنوب المدرسه. نو دا تاسې ور برابر کړئ، نور هم داسې بیا مدرسه د دې کوم طرف ته ده، د هغې کوم طرف ته ده، د هغې کوم طرف ته ده او د دې کوم طرف ته ده، نو هر یو مقابل لوري راځي. التدريب الثاني دویم تمرین، اکمل الفراغ بالجهة المناسبه. خانه خالی ده دلته موږ سره خالی ځای دی او دا په مناسب جهت یعنی شرق غرب وغیره باندې ډاکئ. الاردن کومه دی دا دی، شمال مکة المکرمة، باکستان شرق مکة المکرمة، اليمن جنوب مکة المکرمة، السودان غرب مکة المکرمة. راځو 209 نمبر صفحه، التراکیب النحویة، نحوي جوړښتونه دلته ګرامر ته حتما اشاره شوې وي. تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. سوال او جواب خپل ملګري سره تبادله کوي لکه څنګه چې په مثال کې دی. هل انت کشمیری؟ آیا ته کشمیری یې؟ لا انا مالیزی، زه مالیزیایی یم. ګوره انت مالیزیا. اوس دلته موږ ته انتې د ښځینه لپاره یو صیغه استعمال شوې ده، دا چاد دی، چاد یو هیواد دی، نو عربي کې ورته تشاد وایي یا تشاد وایي، موږ به همغه چاد ووایو چې تلفظ یې موږ او تاسو ته اسانه دی. نو جملې څنګه را جوړولی شو؟ هل انت چاد دی یو وایو، من چاد وایو، دا غیر عربي نومونه همداسې دي، لکه مثلا ته ګورګورۍ ته څنګه هر انت ګورګوریون، یعنی داسې اوس بعضې الفاظ دي چې په اسانۍ یا آیا ته د ګورګورۍ یې، نو مختلف الفاظ کله کله په نورو بڼو نه را جوړېږي، نو ته کولی شي چې هر رقم یې ووایې هغسې صحیح دی. هو، هل هو موريتاني؟ لا هو نيجيري. هي وسط هغه ښځینه ده. هل هي إيرانية؟ لا هي من ليبيا. هل صالح قطري؟ أي صالح قطري دی؟ لا صالح سعودي. هل صالحة بحرينية؟ لا هي إماراتية، يا صالحة إماراتية. هل أحمد بنغلاديشي؟ لا أحمد هندي. التدريب الثاني دویم تمرین دی، تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. سوال او جواب د ملګري سره تبادله کړئ لکه څنګه چې په مثال کې دی. الحقيبه بکسه، ملابس جامې. اوس د دې په هکله داسې جملې جوړو چې په بکسه کې څه دي او په بکسه کې جامې دي. ماذا في الحقيبة؟ بکسه کې څه دي؟ بل زده کوونکی ورته وایي فی الحقیبة ملابسو، په بکسه کې، بکسه به ورته وایو، صندوق نه، بکسه به ورته وایو، جامې دي، کالي دي. اوس دا لاندې مثالونه به تاسې جوړ کړئ، ویډیو سټاپ کړئ، بنده کړئ، خپله مثالونه جوړ کړئ، بیرته ویډیو چالانه کړئ او وګورئ چې ستاسې ځوابونه درست دي که غلط. ماذا فی المطبخ؟ په اشپزخانه کې څه دي؟ فی المطبخ اطباق. طبق یو پلیټ ته وایي یا کاسې ته وایي، اطباق پلیټونه یا کاسې. په اشپزخانه کې کاسې دي، پلیټونه دي.
ماذا في الثلاجة؟ په فرج کې څه دي؟ في الثلاجة فاكهة. په فرج کې میوه ده. ماذا في الغرفة؟ په کوټه کې څه دي؟ په اتاق کې څه دي؟ في الغرفة اثاث. اثاث یعنی دا څومره سامان چې دی، نه پوهېږم پښتو کې دې خاص لفظ به وي که نه. مخکې چې درس ویلو ذهن کې مې و، اوس نشته دی. دا چې ولې نشته والله اعلم. ماذا في المكتبة؟ په کتابتون یا کتابخانه کې څه دي؟ في المكتبة کتب. په کتابتون یا کتابخانه کې کتابونه دي. ماذا في الحقيبة؟ في الحقيبة تذاكر. په بکسه کې ټکټونه دي. ماذا في السيارة؟ په موټر کې څه دي؟ في السيارة قمصان. قمیص یو قمیص او قمصان جمع د ډېر قمیصونه. التدريب الثالث تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. سوال او جواب تبادله کړئ لکه څنګه چې په مثال کې دی. مثال کې څه دی؟ انت او بنگلاديش. ته بنگلاديش. نو دینه مثال داسې جوړو چې د کوم ځای نه راغلی، نو ته به وایې چې زه د بنگلاديش نه راغلم. همدا شان دا نور مثالونه هم دي. من اين انت قادم؟ د کوم ځای نه راغلی؟ له کوم ځایه؟ کوم ځای نه راتلونکی؟ دا ټول د دې معنا دي. انا قادم من بنگلاديش. زه د بنگلاديش نه راغلم. زه د بنگلاديش نه راتلونکی یم، له بنگلاديشه. انت ښځینه لپاره مؤنث صيغه ده، اندونیسیا. من اين انت قادمة؟ له کوم ځایه راغلی؟ انا قادمة من اندونیسیا. من اين هو قادم؟ هغه له کوم ځایه راغی؟ له کوم ځایه راځي؟ هو قادم من ماليزيا. من أين هي قادمة؟ هي قادمة من السعودية. من أين أحمد قادم؟ أحمد قادم من ليبيا. من أين فاطمة قادمة؟ من موريتانيا أو همداشان سلمان أو تشاد هیواد دی. څلورم تمرین تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. سوال او جواب تبادله کړئ خپل ملګري سره لکه څنګه چې په مثال کې دی. هل الحجز على الخطوط السعودية؟ حجز ما تاسو ته نه پوهېږم تېره ورځو که پخوانیو درسونو کې حجز بوکینګ دی. موږ به پخوا ورته ویل چې دا سیټ ما سپیشل کړی دی، دا موټر ما سپیشل کړی دی، خو سپیشل ښه لفظ نه دی مناسب. نو زه نه پوهېږم چې ښه لفظ به څنګه وي. ما انګلیش کې چې ورته بوکینګ وي، عربي کې ورته حجز وي. مطلب دا شی ما نیولی دی. هل الحجز على الخطوط السعودية؟ آیا تا بوکینګ د ټیکټ چې دی په سعودي ایرلاینز کې دی؟ لا، الحجز على الخطوط الاندونیسیة. اندونیشیایي طیارو کې دی، یعنی بوکینګ. نو عیني مثالونه به تاسې په دې کې هم جوړ کړئ. هل الحجز على الخطوط النيجيرية؟ لا، الحجز على الخطوط الموريتانية. هل الحجز على الخطوط الماليزية؟ لا، الحجز على الخطوط البنغلاديشية. نو دا به تاسې همداسې را جوړ کړئ. 291 نمبر صفحه به وګورو. صل بین السؤال والجواب. دې طرف ته سوالونه دي او هغې طرف ته جوابونه دي. نو بس د سوال نه جواب ته کرښه یا خط کش کړئ. ای خدمه؟ څه امر خدمت شته؟ لکه پښتو کې وایي څه امر خدمت وي. ای خدمه؟ څه امر خدمت شته؟ دې ته به اوس څنګه پیدا کړو؟ بس ګورو به نو لږ لږ. زما په فکر دا دی لدي حجز الى الخرطوم. زه خرطوم د سودان مرکز دی هغې ته بوکینګ لرم، یعنی ټیکټ یې لرم په ساده الفاظو کې. اوس به وګورو کوم یو چې دا دوم دی. هل لديك حجز؟ نعم لدي حجز. د دې دا دی. هل تريد تأکید الحجز؟ آیا ته غواړې خپل بوکینګ یا کوم ځای چې دې نیولی دی ټیکټ البته هغې نه ځان مطمئن کې؟ نعم أريد تأكيد الحجز. واو. أين التذاكر؟ ټکټونه کومه دي؟
هذه هي التذاكر الف. أين مطمئن یم چې دا زه په اسانه نشم پیدا کوی. تاسې ویډیو ته ګورئ، تاسې به وخته پیدا کړئ، بیا به وایئ چې دا خو ډېر کمزوری سړی دی چې جوابونه هم نشي پیدا کوی. خو په هر صورت دا نو مصروفیت دا اوس هم ما د مصروفیت نه ځان راایستی او ویډیو ریکارډ کوم. أين تأشيرة الخروج؟ هذه تأشيرة الخروج دا دی. با. أين تأشيرة الدخول؟ طاء. هذه تأشيرة الدخول. هل أنت كشميري؟ آیا ته کشمیری؟ لا أنا ماليزي. زه د ماليزي یم. بس دا نور تاسې چې دغومره تکړه یاستئ تاسې یې پیدا کړئ، نور به زه پرېږدم. ځکه زه فکر کوم اسانه هم دی، بس صرف نظر ورپسې ګرځول دي او یو شی پیدا کول دي. شپږم تمرین دا اوس مهم دی. ضع أسئلة للإجابات التالية. کېږده سوالونه لاندې جوابونو ته راتلونکو. نو اوس به سوالونه دي. هذه تذکرتي، دا زما ټیکټ دی. أين تذکرتک؟ ټیکټ دې چیرته دی؟ یا أين التذکره؟ ټیکټ چیرته دی؟ لون حقیبتي أخضر، زما د بکسې رنګ شین دی. ما لون حقیبتک؟ ستا د بکسې رنګ څه دی؟ ګوره حقیبتي زما سوال کې به ورته وایم چې ستا حقیبه، ستا بکسه. ما لون حقیبتک؟ هل لديك تأشيرة الدخول؟ نعم لدي تأشيرة دخول. من أين أنت قادم؟ د کوم ځای نه راغلی؟ د کوم ځای نه راتلونکی؟ أنا قادم من المدينة المنورة. ماذا في الحقيبة؟ په بکسه کې څه دي؟ في الحقيبة تذكرة وجواز سفر. په بکسه کې پاسپورټ او د تذکرې، موږ نه خپلې تذکرې را یادوي همیشه، ځکه مو لفظ د ذهن نه وځي. ټیکټ. هل لديك حجز؟ نعم لدي حجز إلى الرياض. هو زه بوکینګ لرم ریاض ته، یعنې سیټ مې نیولی. هل أنت مصري؟ أیا ته مصری؟ لا أنا هندي. زه هندي یم. هل تريد تأكيد الحجز؟ أريد تأكيد الحجز. یا ورته ویلی شي ماذا تريد؟ څه غواړې؟ أريد تأكيد الحجز. غواړم خپل بوکینګ نه ځان مطمئن کړم. لماذا أنت قادم؟ أنا قادم للزيارة. یا إلى أين أنت قادم؟ متى ستغادر الطائرة؟ يا متى تغادر الطائرة؟ ستغادر الطائرة الساعة 3 عصرا. مازدیګر 3 بجې به طیاره پاڅیږي او هوایي میدان نه به الوزي. ملخص التراکیب دی، دا به انشاءالله بله ورځ ولولو. نو فکر کوم موږ ډېر تدریبات ولوستل، لږ لږ مو سپیډ تیز شوی دی. په دې هیله چې تاسې هم همداسې روان اوسېږئ. که چېرته څه کمنټ وي، ملاحظه وي، فیډبیک وي، نو ما ته بې غمه کمنټ کې هم راکولی شئ. نو د نن لپاره هم دومره درس بس دی. واتساپ ګروپ مو هېر نشي، لایک مو هېر نشي. ونلتقي إن شاء الله في الدرس المقبل، وإلى اللقاء القادم. أستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.